د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت تے دے فرمائی چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و دعا کی داس فرمائی داس دعا بے وختلا یا اللہ زدا چلور سیزونو نہ پناہ واڑم. اول دہغ علم نہ چغا نفور کون کے نیوی. دویم دہغ زڑنا چپاغ کی عجزی نیوی عجزی کون کے نیوی. دریم دہغ نفس نہ چغا نہ مڑی گی. او چلورم داغ دعا نہ چغا قبول نشی. یدی حدیث روایت ابو داود شریف کڑے دے. محترم مسلمانان ورنو دی حدیث کے نبی علیہ السلام دے چلور سیزون نہ پناہ اختی دے. اول داغ علم نہ چا نفع رسون کے نیوی نفع ورکون کے نیوی. محدثین فرمائی چھو مانے دادا اگا علم چھ سڑے پی خپل عمل نکوی. دو ایم دا چھ علم مکی بے بل چا تا نرسوی. دا سی علم نبی علیہ السلام پناہ وختی دا. دارنگی اگا زرچ چا کی عجزی نیوی اگا متکبر وی نبی علیہ السلام دا غینا پناہ وختی دا. دارنگی اگا نفس چا اگا نمڑی گی آم حرس زیاد وی دا سی نفس نبی علیہ السلام پناہ وختی دا. دارنگی اگا دعاگانی چا اگا نقبلی گی داس دعاگان نے نبی علیہ السلام پناہ وختی دا. محترم مسلمانان ورونو منگو تاسو لپاره پکار دی چې نبی علیہ السلام هغه ذات دی چې هغه د الله نه بعد دغه مرتبه ده. هغه به دا دعاګانې وختلې. نو منگو تاسو له خو به طریقې اولا پکار دی چې منگو تاسو همیشه لپاره دعاګانې وغواړو او الله ته لاسونه پورته کړو چې الله داسې علم مه راکوئ چې هغه نفع رسوونکی نه وي. داسې زړه مه راکوئ چې هغه کې عاجزي نه وي. داسې نفس نه مې وساتئ چې هغه نه مړیږي حرسناک وي او داسې دعاګانو نه مې وساتئ چې هغه نه قبلیږي. نو دې وجې نه دعاګانې کوئ او منځونه کوئ د هغې نه بعد دغه دعاګانې غواړئ. او بار بار مې دا خبره دله وکړه چې مختصر خلاصه د خبرې دا ده چې تاسو چې کله دعا غواړئ داسې وایئ چې یا الله د هغو ټولو سیزونو نه پناه غواړم د کومو سیزونو نه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پناه غوښتې ده. محترم و مسلمانان ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب لمخې نور مسلمانانو ته لیک دوی او شیر کوي. والسلام.